پر ٹی ٹی پی معاملہ او کد اصول حسی د طالبانو استخباراتی چارواکو پاکستان ته پټ سفر کړی دا چې په کومه موخه نور جزئیات هم دلته وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. د طالبانو حکومت راتک سره پاکستان چې لومړی کار وکاو هغه دا و چې د ٹی ٹی پی سره د سولې ډرامه یې شروع کړه تر څو پر طالبانو ثابته کړي چې ٹی ٹی پی افغانستان کې شتون لري او بل خوا نړیوالو ته وښایي چې افغانستان د ترهګرو ځاله ده چې له یوې خوا په خپل دغه پلان کې کامیاب او له بلې خوا د ٹی ٹی پی هغه قمندانان چې د سولې خبرو لپاره کابل ته راغلي و خپلو سیمو ته د بیرته تګ پر مهال د ایسای جاسوسانو لخوا په هدفي بریدونو کې ووژل شول. ښکاري چې بیا کومه نوې ډرامه یې روانه کړې. تازه خبر دا دی چې د طالبانو یو استخباراتي پلاوی اسلام آباد ته پټ سفر کړی او پاکستاني چارواکو سره یې د تحریک طالبان پاکستان یا ٹی ٹی پی په اړه خبرې کړي. پاکستانی رسنۍ وایي طالبانو هم ورته منلې چې د استخباراتو عمومي ریاست د رئیس عبدالله غزنوي په مشرۍ یوه ډله پاکستان ته تللې ده. رسنۍ د سرچینو له قوله لیکي د طالبانو لس کسیز پلاوی اسلام آباد ته له دې پیغام سره تللی چې د پاکستاني طالبانو په اړه د هغوی اندېښنو ته به په پام کیږي. له پاکستاني چارواکو سره په کتنه کې طالبانو د خپلو اقداماتو په اړه معلومات وړاندې کړي. د رسنۍ په وینا پاکستاني اړخ دا اقدامات کافي نه دي بللي او د نورو اقداماتو غوښتنه یې کړې ده. پاکستاني اړخ همدارنګه طالبانو ته افغانستان کې د ټي ټي پي د غړو د مرکزونو ادرسونه هم ورکړي دي. له دې وړاندې د پاکستان د دفاع وزیر خواجه آصف ویلي و چې د طالبانو یو پلاوی به اسلام آباد ته سفر وکړي. تر دې مخکې یو شمېر رسنیو راپور ورکړی و چې افغان طالبانو له پاکستان څخه د ټي ټي پي مشرانو د سپارلو په بدل کې پیسې غوښتي، خو پاکستاني حکومت او طالبانو یاد خبر رد کړی. عام افغانان بیا طالبانو ته وایي چې د ټي ټي پي کسان کلونه د طالبانو سره مرسته وکړه، خو له کله نه چې افغانستان کې د دوی حکومت راغی نو د ټي ټي پي ډېر شمېر مشران هدفي بریدونو کې ووژل شول، نو باید د دې مخنیوی وشي. درنو کتونکو تاسو په دې اړه څه وایئ؟ تاسو مو هم خپل نظریات را سره په کمنټونو کې ولیکئ او د نورو معلوماتو لپاره چینل هم سبسکرایب کړئ.